السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. محترم و عزتمنو قدرمنو مسلمانانو ورونو، ته د دې مفتي صاحب بیان په غور باندې واورئ. په داسې مظلومیت باندې وزیر اعظم صاحب تر اوسه پورې تکلیف نه دی کړی، آرمی چیف صاحب تر اوسه پورې دا ضرورت نه دی محسوس کړی چې دا وینم زما وینه وه، زه ځم لږ دلته د دې تسلي کوم، همدردي کوم. آی جی پی صاحب راغی، بجائے د دې چې تسلی ورکی وائی وہ یہ چھوٹے موٹے واقعات ہوتے رہتے ہیں. ای جی پی صاحب پزان راولا ستا بچے دی دا اللہ پا کور کی دی کتاب تا قرآن تا ناستوی او داغا وجود دیتا تا ٹکڑے ٹکڑے مخی تا پکٹ کی کیگ دی. زبتانا تا پوسکم چی یہ چھوٹا موٹا واقعہ ہے. دا دا چا لخت جگر ہو، دا دا چا دا زلو غوخوا، دا دا چا پا غیق کلو شوے ہو، دا پا روپے بانے چا پالے لے ہو، دا دی وقت چا را رسولے ہو. سوشو دا اللہ پا کور کے ناستو، سوشو قرآن تا ناستو، سوشو حدیث تا ناستو. دا غی مانا دا تب دوہرا معیار چلے، تب ڈول سٹینڈرڈ چلے، تب زما پا بچی زما سر نجاڑے، تب مال الٹا پیغور راکے. بجائے دا دے چتا زما تعلیمی ادارے لبیا سیکیورٹی ورکڑے وے، نو تا دا ټولی صوبی دینی مدرسو تا دا ہوم ڈپارٹمنٹ دا طرفنا سیکیورٹی ایڈوائزری کونسل دا طرفنا فروفارمے ہو لے گلے دے مدرسے